السلام علیکم. تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل آنلاین لرنینګ وذ طارق او مونږ وایو د کلاس 6 انګلیش چپټر نمبر 5. مونږ لاست لیکچر کې ایکسرسایز پارت 1 کړه او نن ایکسرسایز پارت 2 دی. نن زمونږ دوه ټاپکس دي. یو مونږ ماډل وربز باندې خبرې کوو او بل به چې کوم دی په ټرانزیټیو انټرانزیټیو وربز باندې خبرې کوو. ټیک شو. دا زموږ دوه ټاپکس دي ایکسرسایز کې. تاسو ته بوک کې ښیم بیا ما پیج باندې لیکلي دي تاسو د اسانتیا لپاره، نو هغه به ډسکس کوو. ماډل وربز دي. ټیک شو. او بیا دلته موږ سره ټرانزیټیو انټرانزیټیو وربز دي. ټیک شو که نه. نو راځو ماډل وربز ده. یونټ نمبر 5 ایکسرسایز پارت 2. اچھا ماډل وربز څه ته وایي؟ ماډل وربز آر a type of auxiliary verb which give additional information about main verb. ماډل ورب د اکسیلري ټایپ یا د هیلپینګ ورب چې کوم دی یو ټایپ دی چې هغه موږ ته د مین ورب باره کې ایډیشنل انفارمیشن راکوي. څه قسم ایډیشنل انفارمیشن راکوي؟ نو دی شو ابیلیټي، پاسیبلیټي، ایډوایس، پرمیشن اینڈ اوبلیګیشن. صحیح شو. دا د یو ورب ابیلیټي موږ ته ښیي، یو کار کېدو ابیلیټي، نه کېدو ability. صحیح شو. can not. صحیح شو. possibility یو چیز possible دی، impossible دی، advice permission اجازت، obligation یو ذمہواري، یو فرضي. نو دا ټایپ چیزونه موږ ته دا موږ ته additional information راکوي. د ability باره کې موږ ته ښیي وایي، possibility راته وایي، advice راته پکې ورکوي، permission and obligation. ټیک شو. اوس د rules for model verb. د model verb لپاره rules دي. نو وړاندې خبره یاد ساتئ. model verb always need to be used with another verb. model verb همیشه تاسو ته وایي چې دا auxiliary verb دی. model verb کنه دا به همیشه د main verb سره د بل verb سره به دا راځي. ټیک شو. a model verb is followed by the base form of verb. model verb سره به همیشه base form of verb راځي. دې سره چې کوم main verb راځي دا غي base form مطلب دا چې first form به راځي. صحیح شو کنه. بل an infinitive verb without the word to. چې کله هم infinitive verb راځي، infinitive verb هغه verb چې هغه سره موږ to لګو. he has to go. صحیح شو. نو to نه بغیر چې کله د model verb سره infinitive راځي نه کې بیا موږ to نه لګو. ټیک شو. دا بیسیک رولز دي. اوس موږ وایو چې model verbs موږ سره په کم قسم کې موږ سره استعمالي. یو موږ as ability چې کله موږ استعمالو. صحیح شو. نو هغې لپاره کوم model verbs دي؟ هغې لپاره یو دی can او بل دی could. can ability in the present. د ability یو څیز د کار کېدو ability ته شو کې په present tense کې په present time کې، نو هغې لپاره مونږه can use کړو. ټیک شو. او چې کله مونږه په past کې د یو څیز ability باره کې وایو نو هغې لپاره مونږه could استعمالو. چې کله بیا دا مونږ نیګیټیو کړو نو lack of ability in present نو مونږ هغې لپاره can not او could not lack of ability in the past. ټیک شو. او سمپل خبره ده. بل مونږ سره دی possibility. model verb موږ سره possibility هم ښیي. صحیح شو. نو تاسو ګورئ موږ سره به یو څیز د پاسبل کېدو مختلف ډیګریز وي. ټیک شو که نه. یو څیز 100% پاسبل دی نه خو هغې نه خو possibility خبرو وته خو شور دی. ټیک شو. نو چې کله د یو څیز موږ سره 90% چانسز وي د هغې د possibility وي د هغې، نو هغې لپاره موږ model verb استعمالو must به استعمالو. صحیح شو که نه. او هغه امپاسبل کېدی نشي نو دا مونږ دلته کې دا خانه خالی پرېښودې امپاسبلیټي والا. صحیح شو. بلکې یو څیز کېدو 80% چانسز وي د هغې لپاره مونږ ماډل ورب شل یوز کوو. ټیک شو. د یو څیز د کار د کېدو 70% چانسز وي د هغې لپاره مونږ شوډ یا ویل یوز کوو. صحیح شو. اچھا د یو کار کېدو 60% چانسز وي د هغې لپاره مونږ کین یوز کوو. کین. ټیک شو. د یو کار کېدو 50% چانسز وي 50-50 وي هغه به یا کېږي او یا به نه کېږي 50 وي. صحیح شو. 50 نه چې به وي خو تقریبا شوري که نه 50-50 وي نو هغې لپاره مونږ کوډ مې که هغه پاسبلیټي وي نو هغې لپاره مونږ کوډ یا مې استعمالو او که امپاسبل وي نو هغې لپاره مونږ مې ناټ یا مایټ ناټ یوز کوو. ټیک شو که نه. تاسو بلته کې اوس د مې او د مایټ فرق هم وګورئ. که د یو کار کېدو 40% چانسز وي 40% لکه 50% نه کم وي کم چانسز وي هغې لپاره مونږ مایټ یوز کوو. څه مایټ. وګوره چې کله یو کار کېدو 50% چانس وي د هغې لپاره مونږ ماډل ورب مې یوز کوو. او چې کله 40% چانس وي د یو کار کېدو چانسز کم وي نو د هغې لپاره مونږ مایټ یوز کوو. نو په مې او مایټ کې استعمال کې دا فرق دی. ټیک شو. خو هغه پاسبل نه وي 40% چانسز وي امپاسبلیټي وي نو هغې لپاره مونږ وډ ناټ یوز کوو. ټیک شو که نه.
صحیح ده. او د یو څیز کېدو 30% چانسز وي 20% چانسز وي 10% نه خو بیا مطلب نه کېږي نو هغې دپاره موږ څه شل ناټ یوز کوو هغه تقریبا امپاسبل نو شل ناټ ویل ناټ یا چې 20% وي نو شوډ ناټ موږ کوو. صحیح شو. نو دا موږ سره یو چارټ و چې کله موږ د یو څیز د پاسبلیټي ډګري ګورو چې ډګري او پاسبلیټي دې څه نو هغې دپاره مختلف دا ماډل ورب یوز کېږي. ټیک شو. اچھا ها پاسبلیټي دپاره موږ بیا موږ سره دی یو مست دی اینډ شوډ. No, a strong deduction based on evidence or expectation چې کله موږ سره strong evidence وي یو څیز هغه obvious وي موږ سره strong evidence وي یا زموږ expectation وي strong د هغې لپاره موږ بیا must یا should استعمالو. ټیک شو که نه. might and could به کله استعمالو expressing a possibility or lower probability. صحیح شو. د یو څیز موږ سره تقریبا داسې 50-40% چانس وي څنګه وختي موږ خبره وکړه چارټ کې یا لوور پروبیبلیټي وي. صحیح شو. د هغې لپاره موږ مایټ اینډ کوډ استعمالو. او کین ناټ چې کوم دی strong deduction that something is not possible چې یو څیز پاسبل نه وي هغه د کېدو هغه پاسبل نه وي نو موږ د لپاره کین ناټ یوز کوو. صحیح شو. دا زموږ پاسبلیټي وه. بل زموږ چې کوم راځي ماډل ورب از ایډوایس چې کله موږ ایډوایس کوو نو ایډوایس لپاره موږ سره R2 راځي. R2 یو ماډل ورب دی چې دا فارمل اینډ اولډ فیشن دی. ټیک شو. دا څه دی موږ سره دا فارمل دی فارمل سټایل کې یوز کېږي او دا اولډ فیشن دی. ټیک شو. خو دا یوز کېږي چېرته یوز ټو ګیو سټرانګ ریکمنډیشن چې کله موږ یو سټرانګ ریکمنډیشن ورکوو نو د هغې لپاره موږ R2 یوز کوو. ټیک شو که نه. دا شان موږ سره must and should نو must and should چې کوم دی د strongest recommendation words دا strongest recommendation words موږ چې کله recommendation کو strong recommendation کو. صحیح شو. بالکل نو هغې لپاره موږ د صحیح یوز کو must and should. صحیح شو که نه. you must do it you should do that. صحیح شو. نو دا strong recommendation موږ چې کله ورکو. could موږ کله advice کو ایډوایس ایز ایډوایس لپاره موږ کوډ کله یوز کوو چې کله ګیو ایډوایس وذ آپشن چې موږ چاته ایډوایس ورکوو خو یو آپشنز ورسره پکې ورکوو. صحیح شو. سټرانګ ریکمنډیشن نه وي چې ته به خامخا دا کار کوې دا نه موږ پکې آپشنز ورکوو. لکه زه یو سټوډنټ ته وایم چې یاره ته یا پری میډیکل ته لاړ شه یا پری انجینرینګ ته لاړ شه نو زه هغه ته ایډوایس ورکوم خو with options ته ورکوم چې یا پری انجینرینګ ته لاړ شه یا پری میډیکل ته لاړ شه یا کمپیوټر ساینسز ته لاړ شه نو دا دې لپاره موږ کوډ استعمالو. ټیک شو. دا شانتي مایټ چې کله موږ ایډوایس ورکو په فارمل انداز کې هغه لپاره موږ مایټ یوز کو. او کین اینډ مې دا ان فارمل انداز چې کله موږ ایډوایس کو نو هغه لپاره موږ کین اینډ مې یوز کو. دا شان چې کوم دی شل چې کوم دی دا سیلډم یوز دا ډېر کم یوز کېږي خو چې کله موږ کوېسچن فارم کې کله سجیشن ورکو کوېسچن فارم کې نو بیا موږ شل یوز کو. ټیک شو. نو دا موږ سره ایډوایس چې کله موږ ماډل ورب به طور ایډوایس استعمالو. ټیک شو. دا شان موږ سره دی پرمیشن. ها یو پرمیشن غوښتل وي یو پرمیشن ورکول وي یو پرمیشن غوښتل وي نو چې تاسو چاته پرمیشن ورکوئ د هغې لپاره کوم دغه استعمالوئ ماډل وربز استعمالوئ هغې لپاره دی کین چې کین تاسو کله پرمیشن ورکوئ په ان فارمل انداز کې. صحیح شو که نه. یو فرینک انداز کې ان فارمل انداز کې نو هغې لپاره موږ کین یوز کو. ټیک شو. او کوډ چې کله موږ په فارمل انداز کې چې کله موږ یو افیشل ورک چې کله موږ خبره کوو هغه استعمالو فارمل انداز نو هغې لپاره موږ کوډ یوز کو. ټیک شو. او مې چې کوم دی فارمل اینډ اتھارټیټیو مې موږ هغه ټایم کې استعمالو چې کله زموږ لهجه اتھارټیټیو وي. صحیح شو که نه. موږ آرډر کوو نو چې کله فارمل انداز کې کوو او اتھارټي موږ شو کوو یو ځای کې. صحیح شو که نه. بوس دی او امپلای دی نو بوس همیشه د هغه لینګویج دی هغه اتھارټیټیو وي نو هغه چې کله موږ فارمل انداز او اتھارټیټیو انداز اپناوو نو بیا موږ د پرمیشن ورکولو لپاره مې یوز کوو. ټیک شو. دا شان آسکینګ فار پرمیشن یو موږ پرمیشن غواړو ټیچر نه پرمیشن غواړو کلاس ته انټر کېدو بوس نه پرمیشن غواړو والدین نه پرمیشن غواړو. صحیح شو. آسکینګ فار پرمیشن نو پرمیشن غوښتو دپاره موږ یو کین دی کین انفارمل انداز دی او مې چې کوم دی دا فارمل انداز دی. صحیح شو. لکه کین آی کم ان دا انفارمل دی مې آی کم ان دا یو فارمل انداز دی. ټیک شو. کوډ
کوټ چې کوم دی دا پولایټ اینډ فارمل دی. کوټ چې کوم دی دا یو پولایټ یو دغه انداز دی، یو مهذب انداز دی، ډېر زیاته او فارمل انداز کې مونږه کوډ استعمالو. صحیح شو. ویل چې کوم دی دا انفارمل انداز کې کله مونږ دغه کوو پرمیشن غواړو مونږ ویل یوز کوو، او چې کله وډ یوز کوو دا مونږ پولایټ انداز کې مونږه پرمیشن غواړو د هغې لپاره مونږه وډ یوز کوو. ټیک شو. اچھا بل دی موږ سره اوبلیګیشن مطلب یو ذمہواري یا فرض. صحیح شو. یو څیز ضرور کول وي، زموږ ذمہواري وي، زموږ فرض وي، نو د هغې لپاره چې موږ کله موډل ورب استعمالو نو د هغې لپاره یو دی مست چې کوم دی دا سټرانګ اوبلیګیشن دی، خو دا سټرانګ انټرنل اوبلیګیشن دی. مطلب ستا انر سیلف وایي چې یاره دا کار ماله کول پکار دي. ټیک شو که نه. نو هغې لپاره مونږه ستا انر سیلف ته د خپل ځان وایي چې یاره دا کار به زه کوم یا دا کار ماله کول پکار دي. سټرانګ اوبلیګیشن دی. صحیح شو. او انټرنل سټرانګ اوبلیګیشن دی. نو دې لپاره مونږه مست یوز کوو. ټیک شو که نه. او شوډ چې کوم دی دا اوبلیګیشن ود ا ریکمنډیشن دی. دا شوډ چې کوم دی تا ته دا زمونږ یو کار زمونږ فرض وي، خو مونږ ته یې څوک ریکمنډ کوي د ریکمنډیشن سره. صحیح شو. لکه یو شوډ پرفارم یور ډیوټي ویل. صحیح شو. نو چې کله مونږ سره زمونږ یو اوبلیګیشن وي، زمونږ یو کار مونږ ته کول وي او هغې کې ریکمنډیشن وي، نو هغې لپاره مونږ شوډ یوز کوو. بل هیو ټو اصل کې دی سیمی ماډل دی. او هیو ټو څنګه مونږ یوز کوو اوبلیګیشن کې؟ دا سټرانګ ایکسټرنل اوبلیګیشن دی. ټیک شو که نه. لکه چې د بهر نه مونږ باندې یو کمپلشن وي، په مونږ باندې یو ذمہواري وي چې دا کار به ته کول غواړي، دا کار به ته کې، نو مونږ ځکه مونږ وایو سټرانګ ایکسټرنل اوبلیګیشن. یا خو انټرنل دی، انټرنل لپاره مست استعمالېږي. لکه ستاسو انر سیلف خپل ځان وایي، خپل ضمیر ته وایي چې دا کار کول دي. یو تا باندې بهر نه یو اوبلیګیشن یو ذمہواري یو فرض یو خبرې، نو هغې لپاره مونږ وایو سټرانګ ایکسټرنل اوبلیګیشن. هغې لپاره مونږ هیو ټو یوز کوو. اوس دا مست او هیو ټو دا انر او دا ایکسټرنل ته زه انټرنل ایکسټرنل ته زه دلته کې په مثال په طور مثال سره کوم ایکسپلین کوم. لکه زه وایم I have a toothache. I must see a dentist. زما په غاښ باندې درد دی او ماله ډاکټر له تلل پکار دي. نو دا I must see a dentist دا ستا انر سیلف تا ته وایي که نه، ستا ذهن ستا زړه تا ته وایي چې یاره ما ډاکټر له تل پکار دي. تا باندې څه کمپلشن د بار نه د باندې څه زور خو چا نشته که نه. ستا خپل زړه وایي چې یاره ما دا کار کول پکار دي. دلته کې مونږ څه یوز کوو؟ مست یوز کوو. دا سټرانګ انټرنل اوبلیګیشن شو. ټیک شو که نه. او اوس زه وایم we have to wear fancy dress at the party. مونږ له فینسی ډریس ښه ډریس چې کوم دی ایکسپینسیو ډریس د پارټۍ کې اچول پکار دي. مطلب دا د بهر نه دا پارټي چې ارینج کړي دا د هلته نه یو دا د پارټۍ چې کوم دی یو ډریس کوډ دی. ټیک شو. دا د هغې چې کوم دی یو درته ویلی شي لکه د هغه ریکوایرمنټ دی. د پارټۍ ته تلو ریکوایرمنټ دا دی، پارټي اټینډ کولو ریکوایرمنټ دا دی چې ته به فینسی ډریس په ته یوز هغه کې اچې. صحیح شو. دا د بهر نه تا باندې کمپلشن دی، اوبلیګیشن دی. نو دې ته مونږ وایو سټرانګ ایکسټرنل اوبلیګیشن. دلته کې مونږه هیو ټو استعمالو. ټیک شو که نه. نو دا زمونږ چې کوم دی موډل وربز باندې زمونږه دا لیکچر و چې کوم مونږ په دې ایکسرسایز کې ډسکس شوي، په دې بک کې په ایکسرسایز کې ډسکس شوي، دا زمونږ دی موډل وربز. ټیک شو. اوس زمونږه یو ټاپک بل دی، هغه دی ټرانزټیو ورب اینډ ټرانزټیو ورب. اچھا زمونږه لاست ټاپک چې په دې ایکسرسایز کې دی هغه ټرانزټیو اینډ ټرانزټیو ورب دی. ټرانزټ وایي موومنټ ته. څه ته؟ موومنټ ته. ټرانزټیو مطلب دا دی ټرانزټیو ورب هغه ورب دی چې په هغې کې ایکشن د سبجیکټ نه موو کېږي، پاس کېږي چېرته؟ آبجیکټ ته. مطلب هغه ورب ټرانزټیو ورب به مونږ هغې ورب ته وایو چې هغې ته په اسانه ژبه کې مونږ وایو هغه ورب چې هغې د هغې سبجیکټ ته د آبجیکټ ضرورت وي. یا مونږ وایو چې سبجیکټ نه دا ایکشن پاس کېږي چېرته؟ آبجیکټ ته. یا آبجیکټ دغه ریسیو کوي، دا ایکشن ریسیو کوي. نو ټرانزټیو ورب is a verb that has an object. ساده الفاظو کې مونږ وایو ټرانزټیو ورب هغه ورب دی چې د هغې څه وي؟ آبجیکټ وي. صحیح شو. and intransitive verb is a verb that does not have an object. او intransitive verb هغه ورب دی چې هغې کې آبجیکټ نه وي. مطلب د آبجیکټ ضرورت ورته نه وي، د آبجیکټ نه بغیر هم د هغې سینټنس هغه سینس کمپلیټ کېږي، هغه مینینګ کمپلیټ کېږي. صحیح شو. اگزامپل څنګه دی مونږ وایو I drink coffee every day. I drink coffee every day. اوس که دلته زه ووایم چې I drank، نو ته به وایې چې I drink what. صحیح شو.
incomplete کوي. خو زه هم I drink coffee اوس دلته کې دا drink verb دی coffee چې کوم دی دا object دی every day خو چې کوم دی دا خو adverb دی ټیک شو. نو drink is a transitive verb because it need an object. drink چې کوم دی دته اوس object پکار دی. نو transitive verb چې کوم دی هغه سره چې کلا object نه وي نو هغه complete meaning نه ورکوي. نو په دې وجه ته مونږه transitive verb وایو چې دته object پکار وي. خاص intransitive verb هغه verb دی چې هغه ته د object ضرورت نه وي بس هغه complete object نه بغیر هم هغه complete meaning ورکوي. لکه زم I run زمنډه وم دلته کې object نشته خو دا complete meaning ورکوي. دا مطلب دا run intransitive verb دی. I run every day. اوس every day ګوره دلته د object نه دی ګوره ضروري نه چې د verb نه پس کوم word راځي نو هغه به object وي. every day چې کوم دی دا adverb of time دی ٹھیک شو کنه. یاد لمږه adverb of frequency وایو صحیح شو. نو دا adverb دی run as an intransitive verb because it does not need an object. دته run ته object ضرورت نشته I run بس دا complete meaning ورکوي. نو transitive verb هغه verb چې هغه ته د object ضرورت وي دا هغه object وي او intransitive هغه verb دی چې هغه ته د object ضرورت نه وي او هغه object نه بغیر هغه full meaning ورکوي. اوس په دې کې مونږه question دی pick out the verb in the following sentences and tell in each case whether the verb is transitive or intransitive. The sentence in which the verb is transitive name the object. هاوی تاسو دا sentences وګورئ چې دې کې کوم verb transitive دی کوم intransitive دی او چې کوم transitive دی نو هغه object موږ ته mention کړئ چې دا هغه object څه شی دی ټیک شو. زموږ question number 1 دی bad boys hide their faults. نو اوس hide دلته کې verb دی او دا transitive verb دی د دې object څه شی دی دا fault دی دا transitive شو. دا شان some boys threw stones at the frogs. نو دا threw thrown دا transitive verb دی د دې object څه شی دی stones دی نو دا transitive. my new watch keeps good time. ٹھیک شو. keep دلته کې چې کوم دی هغه intransitive دی کې object نشته. the sun rises in the east. rise چې کوم دی دا intransitive verb دلته کې object نشته object ضرورت نشته. the frog jumped out of the pond. دا jump چې کوم دی دا intransitive دی ٹھیک شو کنه. ها the birds flew towards west. دا flew چې کوم دی دا intransitive verb دی دی object نشته. the birds flew the complete meaning ورکوي ٹھیک شو. دا شامل د complete the following by supplying an object. وای دا sentence complete کړئ او object پکې ولګوئ صحیح شو. the horse kicked the man. the teacher punished the student. a shoemaker makes shoes. my mother wrote a letter. he broke glass. صحیح شو. نو دا ټول څونه چې دا transitive verb دي ځکه چې کې مونږه object هم پکې ولګوئ ته object ضرورت وو نو دا دا transitive verb دی ٹھیک شو. نو دا چې کوم دی زمونږه د unit number 5 democracy exercise موږ ډېر ډیټیل کې وکړو 2 parts کې موږ ان شاء الله next time بیا chapter number 6 ډیسکس کوو. او تاسو کو زموږ د ویډیوګانې خوښیږي په پښتو کې په اسانه ژبه کې د کلاس 6 سټوډنټانو لپاره د ویډیوګانې دي یا چې کوم زموږ ګریجویټس ملګري وي هغوی NTS FTS ایټا چې کوم ټیچینګ پوسټونه راځي ایلیمنټري اینډ سیکنډري ایجوکیشن کې هغې ته تیاری کوي هغې لپاره دا ډېر زیات یوزفل دي. تاسو ویډیو ګورئ او څه کمی بیشي پکې وي موږ ته کمنټ کوئ او د خپل خیالاتو نه موږ چې کوم دی هغه خبروئ. Thank you for watching. Thank you.